بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په یو نوي ویډیو کې ویلکم کوم. نننۍ ویډیو چې کوم دا د پیمنټ په حوالې سره ده. ملګرو چې کله تاسو پروجیکټ وکړئ نو تاسو نیټ انکم چې کوم دی هغه تاسو اکاونټ ته راشي. چې کوم مارکیټ پلیس دی په هغې کې تاسو خپل پروفایل سره تاسو خپل اکاونټ جوړېږي. نو چې تاسو څنګه آرډر کمپلیټ کړئ دا ښه پیمنټ مستا اکاونټ ته راځي. بیا خپل اکاونټ ته چې کوم دی دا ټرانزیکټ کولی شي خپل ډفرنٹ اکاونټس ته لوکل چې څومره هم اکاونټس دي. نو نن به تاسو ته فایور باندې د طریقې ښیم چې تاسو به څنګه چې کوم ډفرنٹ اکاونټس ته چې کوم دی کولی شئ. ملګرو په پاکستان کې چې څومره هم بینکینګ دی هغې ته تاسو دغه راوباسلی خو ډایرکټ نشي کولی، ډایرکټ نه سپورټ کیي. څومره چې هم بینکس دي نه ډایرکټ ټرانزیکشن نشي کولی چې د فایور نه ډایرکټ ته یو بی ایل ته وکړي یا ایلایټ بینک ته وکړي یا میزان بینک ته وکړي. په دې کې زه چې کوم طریقې استعمالوم زه د خپل ښیم. زه چې کوم دی فایور چې کله آرډر زما کمپلیټ شي او فایور ته زما پیمنټ وشي هغې نه پس زه ما چې کوم دی پاینیر اکاونټ جوړ کړلی. پاینیر تاسو سرچ کولی شئ چې تاسو وکړئ پاینیر خپل اکاونټ جوړ کړئ. ټیک شو، تاسو پاینیر کې چې کوم دی خپل اکاونټ جوړولی شئ. دا پاینیر چې کوم دی کې تاسو خپل اکاونټ جوړولی شئ. ټیک شو، او پاینیر چې کوم دی بیا هغه د خپل جیس کیش اکاونټ سره زه چې خپله کوم طریقې کوم هغه ته ښیم چې زه به خپله چې کله زما اکاونټ ته روپۍ راشي د فایور اکاونټ ته پیمنټ راشي هغې نه پس ما پاینیر اکاونټ مخکې جوړ کړی دی. او هغه پاینیر اکاونټ چې کوم دی ما د خپل جیس کیش اکاونټ سره جیس کیش چې کوم دی دا پاینیر یو بل سره سپورټ کي، یو بل سره دا کي. نو تاسو د جیس کیش سره چې کوم دی خپل پاینیر اکاونټ لینک کې چې څنګه تاسو پیمنټ او د فایور نه چې کوم دی پیمنټ پاینیر ته کېږي. نو چې څنګه ته فایور ته ستا پیمنټ وشي هغه پاینیر ته راواړوه. چې څنګه پاینیر ته راواړئ پاینیر ته الریډي چې کوم دی مخکې د خپل جیس کیش سره ټچ کړی دی، لینک کړی دی. نو چې څنګه ستا پاینیر کې پیمنټ پوتې دي جیس کیش کې هم کولی شي. نو جیس کیش په تھرو باندې بیا ته خپل بینک ته چې کوم دی ټرانزیکشن کولی شي. چې څومره هم پاکستان کې بینکس دي تاسو جیس کیش پیجنې استعمال کړی خو به تاسو په هغې باندې کولی شئ. دې نه علاوه تاسو کو پلس کا فارن یا بل کنټري کې تاسو پیمنټ کول غواړئ نو کېږي. پیپال اکاونټ چې کوم دی د هغې په ذریعه هم کېږي. دا دی پیپال چې څومره هم اکاونټ دی د هغې په ذریعه تاسو دا کولی شئ. په پاکستان کې ما چې کوم طریقه تاسو ته خو دا زه ایزلی خپله فالو کوم. دې نه علاوه چې کوم دا نور دي چې تاسو ډایرکټ بینک ته ټرانسفر کېږي نو هغې په ذریعه باندې بیا ستاسو ټیکس ډېر زیات کټ کېږي ځکه زموږ بینک کې. خو زه د جیس کیش ځکه سپورټ کوم چې په دې کې ټیکس چې کوم دی دومره نه اخلي او په دې کې په ایزلی انداز باندې چې کوم دی پیمنټ کېږي. زه خپله چې څومره هم پیمنټ هغه اچھا په دې کې نوې چې څومره هم فریلانسرز هغوی ته اکثر مسله راځي په فایور باندې هغوی کار وکړي. په فایور چې کوم دی کله پر نیو سیلر چې ستا پروجیکټ کمپلیټ شي نو 14 ډیز اخلي چې ستا پیمنټ چې کوم دی هغه ویریفیکیشن وشي د فایور اکاونټ د فایور چې کوم کمپنی ده. فایور چې کله ویریفیکیشن وکړي ستا د پیمنټ او نو تا د پیمنټ ستا اکاونټ ته راشي. ستا چې فایور کې کوم اکاونټ دی بیا 14 ورځې پس چې کوم دی ته خپل پیمنټ وډرا کولی شي. بیا د هر مارکیټ پلیس چې کوم دی ځان له د هغوی پالیسیز دي. د فایور چې کوم پالیسیانې دي پالیسي د هغه دا ده چې یاره دی به د $20 نه کم چې کوم دی ته وډرا نشي کولی. پلس دا زما یو اکاونټ دی کې چې کوم الریډي $84 دي زما لپاره شوي دي. دا اوس نه وډرا کېږي. $4 زه نشم وډرا کولی. ما له منیمم چې کوم دی $20 پکار وي. صحیح شوه دا دې دلته لیکلی هم دی $20 چې کوم دی زه وډرا کولی شم. دا دی cash can only be withdrawn in USD. the minimum amount is $20. تاسو په دې کې صرف $20 چې کوم دی هغه تاسو راوباسلی شئ. او دا چې کوم دی کله ته نیو سیلری نو ستا 14 ډیز اخلي. چې کله ته لیول 1 ته راشي لیول 2 ته راشي نو بیا ستا ټایم چې کوم دی ورځي. بیا هغې نه پس چې کله ته ټاپ ریټډ شي نو بیا ته ایزلی چې کوم دی وډرا کولی شي. دې لپاره هم ته مخکې هم اپلای کولی شي. بیا به ستانه ټیکس ډېر زیات کټ کړي. مطلب ته چې یاره ماته د ارلی ارجنټ پیمنټ وشي نو کېږي په دې طریقه باندې. داسې د اپورک هم دی freelancer.com guru.com او دا ټول څومره هم مارکیټ پلیسز دي د یو ډفرنټ پالیسۍ ده. او د دوی خپل چې کوم 20% کټوتي کي 20% د دوی کمیشن دی هغه به ستانه کټ کي. چې کله هم ته د هغه کې پلس کا ته $20 راوباسې کو پلس کا ته $40 راوباسې د هغې په حساب به 20% ستانه کټ کي.
نو زما چې کوم طریقه ده سره خو جست کیش تاسو دا فالو کولی شئ دې علاوه خپل بینک ته هم ټرانسفر کولی شئ کو پرس که څوک اوټر سایډ یې پیپال اکاونټ ورسره وي هغه هم کولی شي بل د فایور خپل ریونیو کارډ هم دغه زما په خیال چې پاکستان کې لا نه دی اویلیبل نو دا طریقه ده د پیمنټ راوباسلو